متحده عرب امارات یو شمیر پښتنه هنرمندان راغلي او مجلسی غونډه را جوړه کړې چې پکې ګڼ شمیر کې پښتنو ګډون کړی. په شارجا کې د دغه پروګرام جوړولو والا یو هنرمند وایس اف امریکا ډیو ته وویل چې مقصد یې د پښتو موسیقۍ له وده ورکول دي. پروګرامونه خو ډیر مهم دي، ولې چې د پښتو کلتور د پښتو ژبه ژوندی ساتل دا زمونږ د پروډوسر ورته ستاسو په دغه کې وایو په شکل د هغې پروډوسر د ډایرکټر هغې دا کوشش کوي چې یاره مونږ د فلم انډسټری یا د دغه شانتي ایونټ یې په هر هیواد کې جوړ کړو چې زمونږ دا پښتانه کم دا نیو جنریشن چې کوم دی نوي ځوانان زلمی چې کوم دي چې دی نه خپل پښتو خپل کلچر نه هیریږي. د خیبر پښتونخوا نه راغلی یو هنرمند چې د مس مردان په نامه یاد دی ویو ویډیو ته وایي چې عرب امارات کې ورسره مسافر ډېره مینه لري او په لومړي ځل دې داسې پروګرام نه راغلی. جی بالکل، زه دې دپاره راغلی زما چې کوم مینه وال دي فین دي په دوبۍ کښې، زه هغوی دپاره راغلی یم چې دوی پښتانه دي، ما سره ډېره مینه کوي، ماله ډېرې عزت راکړی دی، هغوی دپاره زه راغلی ما او شکر دی شوګانې ډېرې ښکلې ډېرې هیټ روانې دي او بس چې پښتانه چته هم دي الله دې کامیابه ساتي. یو سندرغاړي ویو ویډیو ته وویل چې د پښتنو مسافرو خپلې موسیقۍ سره تړون ساتلو دپاره کال کې یو ځل داسې میلس را جوړول پکار دي. زه وایم چې زما خو خپله دا رایه ده چې په مسافرو ځوانانو دپاره مسافرو ملګرو دپاره په کال کې په دوه کې یو د وطني موسیقي چې زمونږ کومه د وطن موسیقي ده دا پکار ده چې دوی ته دا احساسات ورکیږي چې په کلي علاقه کې مونږ به کومه موسیقي اورېدله اوس هم هغه موسیقي اورو خو د دوی احساسات ډېر نه دي پکار. په کال دوه کې زه وایم چې که دا ملګري لږ ریفرشمنټ ته میلاو شي نو ښه خبره ده. د پروګرام د راغلي وطن ویو ویډیو ته وویل چې د هیواد نه راتلونکو هنرمندانو لیدلو ته دوی ډېر خوشحال دي او لږ ساعت دپاره دوی د مسافرۍ ستونزې مخ په شا کولو له راغلي. د شوګانو باره کې خو دغه یم چې مسافر خو بس مکمل ټینشن ده خو د شوګانو لږ خیر سړي ته لږ تسلي میلاو شي لږ شغلو کې دماغ پرېش شي دې وجه نه مونږ ته راځو ځکه چې ټول ټینشن ده مسافرۍ خو مکمل ټینشن ده. په عرب امارات کې پښتانه ګڼ شمېر کې آباد دي او کله چې پښتانه هنرمندان راشي نو دوی ورله میلمستیا کوي، پروګرامونه لري او د پښتو موسیقۍ نه خوندونه اخلي. د دې میلس جوړوونکو په وینا پښتنو هنرمندانو ته وسایلو جوړولو له زمینه برابرولو دپاره دوی په عرب امارات کې داسې پروګرامونه کوي چې کله پکې ګټه وکړي او کله تاوان، خو پښتنو هنرمندانو سره مرسته نه پرېږدي. عرفان بهادر، وی او ویډیو، یو ای.